نن سبا لوی بدنا چې زه سوچ کوم او ناغه څه دی موبایل دا د ګناونو جر لده د ګناونو او د پیدنو جر لده ګوره یو پیدنه نه ده د پیدنو جر لده د زهاده پورې ضرورت هم ده خو د ضرورت د حدا پورې ضرورت به جدينو په حلقانو د ضرورت د حدا پورې به جوازي ګوره نن سبا یو ضرورت هم ګرځیدل دی اگر کدا نه نو بغیر دې د دنیا د نظام چلیدو لکه مکه چې څنګه چلیدو نه هیڅ ضرورت نو خو نن سبا جدينو مصیبت دا دی چې ضرورت ګرځیدل دی هر څه جدينو طرف تکلو ولیکن د ضرورت د حدا پورې د استعمال د حدا پورې جدينو داګه به جدينو جوازي خدای غیر اخوا چې د بهایي زمرا سیلاب د بدیږي او د گمراهی د بارا او د بد اخلاقی د بارا او د بی حیاي د بارا او د بی ایمانی د بارا او د وخت د ضایع کولو د بارا او د اخلاق د خرابولو د بارا او د ربو د ضایع کولو د بارا لوی سبب دی وخت هم بربادي اسباب معیشت او کاروبار او جنینو ټول خلک جنینو په کاروبار کې کول دي هغه اصل مقصد نه طالب العلم جنینو د تعلیم نه جنینو استل دي کاروباري د کاروباري نه جګور نه دغه تمناس د شپې هم چې دنه د بد اخلاقی د بیاي چې دنه ګوري او د ورځې هم دغسي ایمان هم ورګيږي کو بیاي ګوري اخلاق هم تبا کیږي او ایمان معلوم چې دنه تبا کیږي قران مجید فرمایي ومن الناس من يشتري له والحديث ليضل عن سبيل الله ځنه خلکو داسې چې د گمراهي ایجاد کړي دي د فضولیاتو چې دنه ایجاد کړي د خلک باغ باندې بخپلم خرابوي ځان خرابوي او نور خلک هم خرابوي نارینه او زنانه په دې مرض کې اخته دي څومره چې بے حیا عام شوا څومره چې دینو بد اخلاقی عام شوا تختیدل عام شو طلاق جدينو عام شو دا د دې دلاس دا د دنیا رپورټ دا دی چې نن سبا د دې دلاس چې دینو څومره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ابو هريره رضی الله عنه فرمای د مسلمان بهترین اسلام هغه دی چې د هغه سیز نه مخواړی چې کوم د ته پیدا نه ور کوي من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه صحیح حدیث ترمذی ورته صحیح ویل بهترین اسلام د مسلمان هغه دی چې انسان د عباسیاتو نه د فضولیاتو نه د بے مقصد کارونو نه مخواړی تاسو تمام کې ویل یو کس خوب د نبی له سلام په خوب کې تاسو ته وګورئ ټول نه لوی ګناه نبی له سلام موبایل ته اشاره کوي دا ډېر لوی فتنه ده بهرحال ارسله په دې باندې پوهه دي د ګناه لپاره دا استعمالول خپل جون جنونو په دې باندې اخلاق او ایمان تبا کول دا جنونو لوی فتنه ده او دا څه کشش وګړي کبه ګنټو ورته ناشو غننو ته جنونو بور نشي دا د شیطاني لوی اثرات پدې کې دي لوی شیطان هم دا دی اگر شیطان انسان ته گناہ خسته کوي هغه جنونو باغ باندې هغه بور کېږي نو د ضرورت د حدا غوړي د استعمال جایز دی خو هغه چې څومره بے حیاي ده او بد اخلاقی ده او بے ایمانی ده بګي او فضول خرچي ده بګي نه داغه نه چې د روزانو ساته